گاڑی خراب شوی تاسو وختیو کتو او دا سیزه کی خراب شوی دی چې پیله خو مکمل ټاپ باندې خراب شوی بیا موږ نوټل کی راو سدلتا نو ډیر زیاته خطرې زیات راغلی ځنګل مکمل ځنګل سین بیگی اغه سټن چې کم دی او برازی علامه کبرانو شلو موږ وړلیم شی چیو غپی او یو نا غپی دلته دا سیریس خبره چې زمون گاڑی دس خازی کی خراب شوی کنه اول خو موږ دا ولوګ جوړو لکه چیرې خو دې الله پاک هم بچ کی نو الله به شیر کو السلام علیکم سنگھ امید لرم تاسو ټول به خوی اور مزو کې به خاموږ اوس راغلی دې ټیم ولاړو بحرین کې بحرین نه بلکې مدین کې ولاړو او عیسیٰ خان غصہ دے اس پتہ نشتا چھے ولی غصہ دے دے خبر اس تے تپوس کو مانا آہ لکا ولی غصہ نو ولی غصہ ٹول پین شٹی دراؤڑی یار چادر نہیں مطولی چادر رواخ لوی راگستے میں دا بہانی شاہ ماشانی کے پینا مرار زلت چکر کے توم دا گو تھی کے پینا نو اس بسے کی دار چخ پر زندر راگستی نو تا خبر خورا کانا را خوشا کانا را خوشا کانا راش سادر اسے چھے ثابت کمبلی میں در تا راگستی دی سگا کمبل ٹماٹر غوڑی چینی چرگ سلینڈر ہر یو شی میں در تا پورا کڑے دے بس اس دے کنا لکھا خزان نور سنی اچر خو میراغسته کنه خجی دا ټیم کې موږ روان یو په الحال خو کلام ته روان یو کلام نه بس به ان شاء الله کومرات ته ځو چې په اره الله روان ورغل لکه د مار میرا وسته دی لکه د مار بزو خجی دا ټیم کې موږ مدین کې ناس یو په الحال چې کوم دی روټه موټه ار څه وشولو او چې او ته انتظار دی چې اورډر مې ورکړ دی ان شاء الله چې بسکو او بلکې مونږ بلاګ سٹارټ کړو او د نیم بای مدته نو ویلي نیم بای هم مونږ سره یو ځای ویزټ کوي او زوب ان شاء الله په کلام د کومرات زو نیم بای نه تاسو کو چې مونږ راغلو ته زمون پر اتلو باندې خوشاله یو کنه خپي جی مونږه همیشه تاسو ته خوشاله یو یار تاسو نه غنا چکر مونږ مزه نه راکې مونږ سره لګولې نه چکر تاسو سره مزه کوي زنده باد واینز یار زنده باد واینز او دا کپڑے چې دي دام زنده باد واینز دي او زنده باد واینز شلر پریزنټیلر نو ډیر زیات مزه کوي تاسو سره چکر لږ مات به هم ځلې تقریبا اون چینا بارډر ته تلو دا وزوبیا لري به مخ روان یو نو الله دې موږ بخیر بو زرا ودی او بس الله دې زموږ د سیم دغه رنده قائم دایم ساتي چې ټول پاکستان او برګي بال موږ له ور سره ور سره وګورو خانو دیر ٹائم مونگ کالام کے ولاڈو کالام کے مشپا تیرہ کراوانی کمراٹ تا مونگ سوچ داو چی سہر شپک بجے بدلتا نوزو چا دا وجہ نا وقت شو؟ ساخان ساخان دا وقتی پاس دلے دے دلاسا خشا خشا دا وہ روز پر بوٹانم نے دیا چولی یرا سین کچھ ایسے ہے اسی کی تو پیسے ہے عباس چکم نے تو اشپا تیرہ کڑی دا وہ سا پوری خوب نہ دیکھڑے دا والی نہ دیکھڑے دی وہ دن بعد کتا ستوے ماں چی سو وجنه نه کړه او بل خبر ته زدا کوم کنه اوس ابا زما دا کوم دا شوز دي دینه جلس کیږي دا خبر ده چې اوس کم جه ته اوس مونږ روان یو کنه ال ته داسې شوز ضرورت ته او دیسره شوز شته دي نه اوس په تاسو دا بو زما شوز په ډیر ردی بدی وای وای زه ال ته راو می جاپانی ټرک ته روان کړه ده جاپانی ټرک ختم ال ته راشه کنه دا ایساخان چې کلم چکر لږی کنه نو ارتم د خپل شوز صفات کې یاره ډیر زیاتو اتیر ظلمیم کړو کنه اتیر ظلم کړو تیر ظلم سودی بسونه غونډه کې پخو کړو اخ کې دي کنه اګنه دی ازړو نو ګره نه یم پکې ډز کوی دا کوم هغه دی دې دې په شان ګټه نو زه راځي جزو یرا حسن پلار د مینې او مور د عشق پکی پٹ دی ٹول سپینو تور دیش داد خیال نظر ہم اس دیٹ ہے مونگا اور اسی دو بلو وارٹر تھا اور آلکان ویل دو کلومیٹر سفر دے خود دوانا ومانا دروغی ویل پنزے کلومیٹر سفر ہو نو نور بدر تا عیسیٰ خان وی نو دو نلاڑا ہوا بالکل یار یو کس خبر او کړه چې دلته ډېر زبردست هغه موږ کومرات ته روان یو دلته موږ ټرن واغستلو وی دلته بلیو واټر دی نو دلته را لرو اباس خبره چټې ذات نه وخت شو
زان اخل منتقام پلمند ترش پوکے زان اخل منتقام یرا ډیر سخت ستړی شو دا د کلام او کومرات مینس کی ولار یو ریسټورانت غون ته جوړ کړی ډیر مزیدار دی دا لرګونه جوړ کړی ګور خا आवाज اوره لان دی ونه ورسی کی باقی شهر دی دا ورته څه ته به چې پدیشته کیټو ور باندې ختلې دا چل دی چې عباس چې هر کله راشي کنه سنا سی پریخي وي سینا هغه چې سپریخي و مایک نو رالو به مې کنه پریخي و نو بیا ول چې زو ارزم ما مال مشر سړی یار تر تکلیف سره در کوم پمنډ منډ لاړم اے کی ډول په دې خو لاسه پمنډ منډ لاړم او زالما نو خو مې وادم نه دې کړي نو وادم ما کوم کړي دې سنا اخل من تقام سحر وړ شم بے اختیار را ژوند دې شم ما خام سحر وړ شم بے اختیار را ژوند دې شم ما خام بس کومرات نږدې وه بره ټاپ باندې وو یو ټاپ ته رسېدلی وو کسان وایي چې دویم ټاپ ته چې رسي هلته لاره ډېره زیاته خرابه ده الله دې خیر وکړي دعا کوئ چې خاص کومرات ته ورسېږو او نور ګورو ورسره ډېر زبردست ځای دی ډېر زبردست ویو ده او په پیله سره مې دا زبردست ځای وکتلو او عباس دلته تللی وو رانه غیب شوی وو اوس را پیدا شو ده شکر دی چې را پیدا شو کینی مونږ به د دې پلار ته څه جواب ورکولو دا ته خیال دی زه شاته لرم تصویرانو خپل مې سلیپ شو دی دلته ته خپل تصویرانو باسي یاره دا کوم زه انصاف دی خو یاره واقعي یاره سې واقعي نیم بای خبره دا کی پی کی کی پی کی دا زمون پاکستان پاکستان دی زمون پاکستان ډیر کافی خپل دی خو چې سړی وګوري دا چې نور هم ګور دا نور سم رخلی را خیر دی نور بم درته خایو کنه نور هم ګورو راځي جی دا ٹائم کې تاسو ته مونږ ویلو چې یاره شپه ده گاڑی خراب شوی دی را سره او سبب ان شاء الله وختي مونږ گاڑی سیټ کوو او مونږ اوس پخلی کوو سنا سه تیارو که الله ته منظور ای دغه نه ژوندي لاړو ان شاء الله دا ویډیو به تاسو ګورئ دا ویډیو وګورئ اوس نو بس هسې بس بیا ته پیره ته واکوئ بس بیا خواستې دا ویډیو به تاسو ته پرتی کیمره به آن کې بیا وګورئ صحیح ده او انسان دی بس هر څه پکې راځي که څنګه ده دا خبر اور بس باندې کټ کئ ماشاءالله چړې نه دراوړي دا ګرا دا جوګاړیا نو پاکستان په جوګاړ کې تکري ال تاغو ګره پخلی کې یغم ګرا او ګرا خو پخلی کې خو اچو اخو اچو شو اخو پخلی کې یو ګرا سلندر ملندر لا ګولې دې تایر جنگل کې یو ها فل جنگل دې سلندر نلاړو کې نه ژوند ان شاء الله فل جنگل کې ګیر شي یو دا کومل جنگل دې والله ہے کې چی دا یادگار زمون د زندګي ټول نسې یادگار دی زما په زندګي کې د دې ما شپه د چې کومه په ماوانې سخت تیریږي خدای ډیره زیاته سخت ده هغه ځکه سخت ده چې مونږ باندې ګاډي خراب شوی تاسو وخت یو کتو
او داسې ځکه خراب شوی دی چې پیله خو مکمل ټاپ نه خراب شوی بیا موږ نوټل کې راوستو دلته نو ډېر زیاته خطرې زیاته راغلي ځنګل دی مکمل ځنګل دی او دلته سینم بهیږي سین بهیږي هغه سیټ نه چې کم دی اوبه راځي علامه که باران وشولو موږ وړلیم شي او دلته موږ سره عباس دی عباس لږ ډېر یریږیم موږ ورته چې کوشه هغه داسې نه یریږي چې یاره چانه یریږي لاسه لاسه موږ سره هر څه شته دی خیر دی او عباس داسې یریږي چې یاره پیریان میران رانه شي او پیریان ماماګان رانه شي بل څه رانه شي عباس به نور ووایي عباس یاره خبره داسې ده چې یو ګپي او یو ناګپي دلته دا سیریس خبره چې زمونږ گاډی داسې خاصی کې خراب شوی که نه اول خو مونږ دا ولوګ جوړو وی که چیرې خدای الله پاک هم بچ کړي نو الله به یې شیر کړو تاسو به وایئ چې داسې ځي کې هم تاسو ناست یو ولوګ جوړی نو پیری دی داسې پیری راسلی نو مونږ بچا نه ویریږو بله نو خبره داسې ده چې گاډی راته ډېر زیات خاصی کې خراب شوی کیدی شي تاسو در کلام نه تر کومرات ته چې راتلی هغه مینس کې چې کوم جنګل دی مین جنګل کې مونږ ته گاډی خراب شوی چاشي کتلې هغه کمنټو کوي که نه نو هغه به ورځې مله پکې خلک یریږي او دا لا لاک لاک شکر دی مونږ سره د مور پلار دعاګانې یاران دوستان ستاسو پرنګ یاران دوستان لرو او بس نو به ته څه نه وایو نو دا وریجې تیارېږي وریجې در واچوه نعیم بھائی تاسو څه وایئ دی جنګل په که مونږ بچ شو که نه نو دا مونږ ته یو نوې زندګي میلاو شوې ده ښه دسې سر ارانم دی ولا شو اسی میری دی صاحب دا کنا مای دا سی صاحب د ډیر ذات سړی دی او بار سړی نه شو ته له بار را دی وبو بای کی تاسو بشړ لا راوړنه او اوره صحیح جو او نو لڑ گر نہ کو خبر ہے خندام نہ راز یار نو دا خوراک دا ٹماٹر دی کٹکڑی پس اخر ٹماٹر بدرک کوئی انصاف تیار دا یخنی اڑیا زیات جانی زدر شام او مجڑا وی قربان زدر شام دا غازا نا خبر سر وحل لی ونی یا دا غازا نا خبر سر وحل لی ونی یم سر وحل لی ونی یم دک سپن استند روان یم ہر نظر یہ شراب دے مستی دا داد روح لیونے میں خاندا دبندہ اور آقا زړه راز دے د ژوندون او جنت افسانه دا داسې چلو چې شپه چې کومه ده ما شعیب او نعیم تیره کړه دلته طاهر او بس مې لیکلي وو مصری بس مصری راوستلو گاډی سټارټ کړلو اوس له خیره سره ځو کور ته او چېرته مزې مو سره اوسه خوب وکړه او مونږ دا ټول هغه کسان شکریا ادا کړو چې کوم زموږ هیلپ وکړلو والله اور یو بلدا اسکر یو سمر کریو د چر سره دغه د هزار شو بیا د کو اوس سره ډیر هیلپ وکړلو ته کان کو سمرا اور دا غو دوستو سامان مون سره لږ دانې سمرا کړو سر پستولو کړو تاسو سره هغه د نوم در سره کې ایکسترا اور بل سو او بل دایره چې انا خبر چې چارا سره دیکا والی وا او چې چارا سره نو والی شپې را نه تختې دلو هغه شو بیا د کو هغه هم شکریا ادا کو چې را د پته ولګې دا به یو سود چا په کار نه راځي راغو د مور پلار د واغان مون سره ډیر انسان ټول خلک شته دي نه ډیر خوشتا پښتانه چې کله ټول هیلپ کوي او بس نیم پکې داسې یو ځای دی چې په خپل لوبه زبر هر حال کارو شروع او زموږ خپل ځانوم ډیر خو یاد کو او بلدا راغو د مور پلار د واغان زه ته هم درا ولا غا فلمونو کې چې کم دی کنه هغه صرف اس پټونو خلی کنه او دومره سټډي راستډي کنه اور ډیر خوخه یریږي یریږي او ماشاءالله ورته څنګه لګ ورته خو څنګه ورته خو کنه کیمرامن داسې مکو کنه جی نه حل کې کوم نورانه عجیب وجود لرما
شراب شتنا شباب شتا اوریاز ہسے بدنا سحر بڑ شمبیر پیارا راجوان